امریکا وایي د افغان هوایي ځواکونو پیاوړتیا او تجهیز ته دوام ورکوو. ولسمشرۍ ماڼۍ وایي په همدې اړه کابل ته د ظلمي خلیلزاد په مشرۍ د راغلي ګډ پلاوي سره خبرې شوې دي او یاد پلاوي په دې اړه د امریکا پیغام له ولسمشر اشرف غني سره شریک کړی دی. د ولسمشرۍ ماڼۍ د ویان مرستیال محمد امیری ویلي پر نورو مرستو سربیره د هیواد د هوایي ځواک د پیاوړتیا لپاره د زیاتو امکاناتو او تجهیزاتو برابرول لکه الوتکي او نور د راتلونکو ورځو د بحث د اجنډا له مهمو موضوعاتو څخه دي. تیره ورځ هم له ولسمشر غني سره په لیدنه کې ګډ امریکایي پلاوي د نورو برخو سربیره د افغان هوایي ځواک څخه په ملاتړ ټینګار کړی و. امریکا داسې مهال د افغان هوایي ځواک د پیاوړتیا خبره کوي چې د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا سرپلټونکې ادارې وړاندې په یو راپور کې اندېښنه ښودلې وه چې د امریکایي قراردادیانو له ملاتړ پرته به د افغان هوایي ځواکونو وړتیا راکمه شي، هغه څه چې په کور دننه افغان امنیتي چارواکو ته د منلو وړ نه ده. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا دفاع وزارت تیره میاشت ویلي وو چې افغان ځواکونه لا هم د قراردادیانو په ملاتړ متکي دي. د افغانستان دفاع وزارت او د هوایي ځواکونو قومندانۍ بیا وایي چې له ظرفیتي مسلکي او د هوایي ځواک د کمیت له پلوه په داسې وضعیت کې شوي دي چې کولی شي په خپلواکه توګه مسؤلیت ومني او عملي یې کړي. امریکا داسې مهال د افغان هوایي ځواک د پیاوړتیا خبره کوي چې د سولې لپاره یې هم هڅې روانې کړي دي او د دې موخې د ترلاسه کولو لپاره یې ځانګړی استازی ځلمی خلیلزاد لا هم کابل کې دی. ولسمشرۍ ماڼۍ کې له امریکا سره د ځواکونو د پیاوړتیا پر سر له بحثونو ورواخه بیا د قطر په دوحه کې د سولې نوي پړاو خبرې لا هم نه دي پیل شوي، خو دواړه لوري ورته د بشپړ چمتووالي خبره کوي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پیه لیدلی وي، کومه دغه ویډیو خوښه شي ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.